ورځ تحریک انصاف چیرمن عمران خان چې د سترې محکمې درې کسیزه بینچ ته وړاندې شو د کم مشري چې چیف جسټس عمر عطا بندیال کوله نو جسټس بندیال د عمران په لیدو د خوشحالۍ څرګندونه وکړې او د پېښې په وخت په یوه موقع د تحریک انصاف مشر ته مشوره ورکړه چې د ملک حالات خراب دي د نورو سیاسي ګوندونو سره خبرې اترې پیل کړي د سترې محکمې د مشر قاضي په دې خبره قانون پوهان ګوته په خوله دي ای قاضیان عدالتونو کې دا قسمه خبرې نه کوي دا پولیټیکل ایشو دا په پولیټیکل ایشو کې چې دی خلک دیتا په خن نظر باندې ګوري وکلا کمیونټي هم چې دی دیتا په خن نظر باندې ګوري دا نه چې کم خلک چې دی د دې پارټې نه دی یا د دې پارټې هغه دی مخالف دی هغه نه جرنل چې هغه ګوري وکیل کمیونټي او چې نه دا شي نه دا کول پکار دا چې هر یو سړی دا پاره چې دی کچرته اسلام آباد هاي کورٹ وی کچرته سپریم کورٹ وی دی ته چې دی پکار دا چې یو حساب سره رول اف لا چې دی د ټولو د پاره یو وی قانون پوهان وای قاضیان عدالت کې د سرګندونو یا فیصلو په وخت د چا خوشحالي یا خفګان نظر کې نه ساتي بلکې رایج قانون ته ګوري که چرته قانون کې پیچلتیا وي نو وکیلانو نه مشوره اخیستی شي دی وایي دا قسمه رویه د یو وړوکي عدالت د قاضي نه واخله تر اعلی او سترې محکمې قاضیانو ټولو باندې فرض ده بیخی د هغوی په سپورټ کې دی ورکړی دی د هغوی د خوښۍ د پاره ورکړی دی د هغوی د خوشحالۍ د پاره ورکړی بلکې د ځان د خوشحالۍ د پاره ورکړی نو بطور وکیل زه دا ګورم چې دا ډېر زیات چې دی نو دې نه مونږ د یو عام انسان څه نتیجه اخلي چې یاره جو چیف جسټس دلته ناست وي نو هغه به د چا په سپورټ کې یا د چا په خوښه باندې بغه چلیږي نو زه وایم چې د یو سیول جج هم دا اختیار نه چې هغه د چا د خوښۍ د پاره یو خبره وکړي نو هغوی چیف جسټس او پاکستان دی نو هغوی له پکار دي چې دا کیس میرټ ته ګوري د کیس نوعیت ته ګوري بل پلو ته د هیواد غټو سیاسي ګوندونو پاکستان مسلم لیگ نواز ډلې پاکستان پیپلز پارټۍ جمعیت العلماء اسلام عوامي نېشنل ګوند او داسې نورو هم د مشر قاضي په دې الفاظو پد منلې دي او پی ډی ایم د ګل په ورځ اسلام آباد کې د سترې محکمې مخامخ د پرلت غزولو اعلان کړی دی دا په داسې مهال ده چې تیر کال اکتوبر کې ورلډ جسټس پروجیکټ یو راپور کې د نړۍ یو سل څلوېښتو هیوادونو عدالتي نظام کې پاکستان ته یو سل نهه ویشتمه درجه ورکړې ده او د پاکستان عدالتونو کې د تیرو څو لسیزو نه د ځنډول شو قضیو شمېره دوو میلیونو څخه جګه شوې ده د همکار هاشم علي سره مدثر شاه وایس آف امریکا ډیوا پېښور